الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ده هجرتهم قالوا نبي كريم عليه الصلاة والسلام ده خبر ده غزاء وعملته شروع دې پر خبره رسېدلې وه چې نبی علی رضی الله عنه د جنگ قومندان کې او بیرغ او جنډې ورکړه. تیر درس کې دا ویلې شو چې کله جنډه په میدان کې نال کړه نو یهودي ورنه پوښتنه وکړه چې نوم دې څه دی. د ورته ویلې علی، هغه دا خبره وکړه وی تاسو په موږ باندې اوچتېږي او زموږ د قسمې په هغه کتاب باندې چې الله په موسی نازل کړی دی، ځکه دوی له تورات کې ویلی شوی و چې دوه کردې به دا خلک ذبح کېږي. یا په نورو کتابونو کې یو په خیبر کې او بل بنی قریظه. د دې وجې نه حارث بن عوف د دې یهودو بنی غطفان د قبیلې هغه مشر لم ویلي و چې د سلام ابن مشکم نه مې دا خبره اورېدلې ده چې دا میدان موږ نشو ګټلی، جګړې لازلېږم. نبی کریم علیہ السلام دا غبره کې ویل او احمق المطاع هغه قمق الامر شي اسی ته आवाज به وکي نو لزر کسانو باندې زی او شته ولي چې موږ جګړه کوو. وېدا سنگ سلام ابن مشکم دې چې تاره دا خبره کې موږ ماته خو خپل میدان د جنگ کې ودریږي موږ ځان رسو. اما خو چې نه جوړ شو به هغه مردار شي. په دې مزمنځ کې به یو باندې چې ایمان راوړو په نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام باندې او هغه دا خبره کړې و چې یا رسول الله رضی خلکو دا ګډې بزیز ما سره دی د دې رسول په کار دی وي ته خوشی کا مخې له ورته خوره وشیندله چې د کم کورونو د کمې قلاوې په مخه طریقه باندې ورالې تا به دا ګمان کوو لکه وروسته بس یو سړی چلوونکی شته دی. د محمد رسول الله معجزه وه. یو بل ملګري ایمان راوړو د الله نبی ورته غنیمت کې برخه ورکوله. وی ویلی یا رسول الله موږ خو د دې لپاره ایمان نه دی راوړی چې غنیمتونو کې برخه والو. د الله تر سره پر صحابه اولنی نظر په جنت و او هغه اسباب به ذکر شو چې په هغه باندې سره جنت لور داخله یې تقریبا وی شي اتی وی شي. حجاج په نامه باندې وسړی و مکه کې به د خلکو باندې قرضونه و. د الله نبی وکشرته الته ورزما د ازما د ایمان نه خبر شینو داخله به ما وژنې او کدل د فاتحه ما فرزونه فاتحه دې سره بس صورت حالي که څه کمه زیته بل خبرو کې حکم اسلام ومانه د اجازه راکې او کبیره نه کی. رسول الله ویل بالکل تر اجازه شته نو ورغه د مکه مشرکانو دې بختنه وکړه چې د خیبر صورت حال څنګه و. یا فلان یا حجاج وی نتیجه دا شو چې محمد سره د ملګرو زدن اوالو خاړه او د قیدی کی د خبر یهود او ویلې چې موږ دلته نه ادامه موږ د مکیل بوزو د ټول عام حاضر پوره نه د ادامه وو په ټوپونه ول خوشاله نه وی دي شنه بوس من خلاصي غو نو په دې کې باز ملګری خفام شو. بیر دې حجاج پر د شپې راغله او جره سم خبر وکړه شم رسول الله قید شوی او څنګه وی اسه دا خبره تعالی کوم با په دې خلکو باندې زما قرض دا قرض اصول لپاره مې دا خبره وکړه. خیبر کې مجاهدینو غنیمتونه حاصل کړي دي او د دوی شکه مشر د کنانه ابن ربیع دا خزا د هوی ابن اختب لورو صفیه اغم د محمد رسول الله باندې کا کړه غلې ده. خدری رسول ورسې خلکو له اعلان وکا بیر غنیمت تقسیم وکړي چې تقریبا بده کې لزره توري او سلور زره پکې شوخه لندۍ دانیجی پنځه سو لندۍ وي او سلوی زره پکې کجوري وي شپږ درسو یې سیدا غنیمتو اتل سو یې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام په دې منځ باندې تقسیم کو بیت المال لپاره خدا او 260 ورانو چې 200 اغوله ورکړه زګه درې درې اشي ورشه 200 بده نور ملګرو ور تقسیم کړي. شپګه مپه خبره کده شو چې زینب بنت الحارث د سلام ابن مشکم هغه خزا محمد رسول الله لپاره وروړي کې زهر ورکړې و دی ګټ ډیر وکړې هودنه و. د پښتنې د ملګرو لکړې و چې رسول الله لپاره
مال کې کم ډېر مهم دی او خوکه غني وي از زرع لیچی په دې کې ورته زهر واچول خو ورته نه کړه. نبی کریم علیه السلام چې کله د او خوړنو په دې خوله کې ورته دی خو کې ورته کې د आवाज ورکه شه رسول الله موږ د زهر نه ډکه موږ توکا بیم سي اسه تر شی و هر کار په هغه باندې چپم راتلا. یو ملګری چې کله هغه شهید شو دغه د وجنې سه بیره زنانه اعدام وکړه اول معاف کړه به ورسو وجله خصاصا و ما مسله دا و چې دهیت الکلبی راغه وې د الله نبی مله زنانه په کار ده وې د ټول ملګرو د زنانو کې ګرځې کومه و د خوا کا شو نو هغه په سفیر زل نه باندې لاس کې خدای دې اسما صحابه و سره ونه منله وی ولې چې دا خدای د اوشت خاندان خزر او د اوشت سړي لور ده او د اوشت سړي زنانه ده دا به اوشت انسان باندې کا ولی چې محمد رسول الله دی حسینه موډیرا اغله به قناه ورګه ده به باندې کا کړه فضائلم داغه بیان شو چې حکم نه کوله خطله د رسول الله په ګوندو باندې به خپې نه کې خو دې بلکې ګوند به په ماته کړي د زینب سره رسول الله دې بسر باندې تقریبا درې مې شورانه کړه او د یو پیغمبر په نکاح کې او د بل پیغمبر په خاندان کې او د بل پیغمبر وريله بلال سره دا خبر هم کړو چې دا سننه په دشي وشي باندې د بوزه او خلاله چې آلته به ورسره موږ د غنیمتونو تقسیم کو هغه د نر بشي د يهود په دې مړو باندې را خوش کړی دا سننه نو شکل هوري دی یو د غیر اختیاري شغي اوازونه شروع کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ستاسو د نسلونو بالکل رحمت وته لري دلیل په دې باندې چې محمد رسول الله ډېر مشفق انسان به د صفیه سره نکاح وکړه صحابه اخر شکل هره شه دنه پاږي چې به عیسی سره هم مستری وکړه او ام سلمې هغه جوړ کړه او دا سوال مو خښي او چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د درش ملګری شهیدان ورکړو تقریبا درش په جانب مقابل کې مړ و درې نوی دا وته ولی وکی یو خدا و چې صحابه کله شهیدان شونه هغه ډار جنت تتلل زموږ نه جزې پځې نه کولی او بل محمد رسول الله دا وعده د سر ټنګ ټکور دي شنه خالی وادو به تخلف یوسو مهمه پکې به نور او شو یو دا نبی کریم علیه السلام څنګه خبر لاړو دا غتر د تر زوی جعفر صاحب دا د حبشتن راغی ابو موسی شریف خپل فرمایي به تقریبا موږ د نجاشی پادشاه دی فوج په دوه کې شته کې راکینه ولا راوي لګولو زه سره د خپل ملګرو په کشته کې ناسمه وی ایسه د کشته په ساحل نه ببل تر ما نه لاړه حبشله وی انتر جعفر شپ سره زموږ ملاقات وش جعفر شپ موږ لوي ویلې چې په شریګه باندې وبې ټول لاړ شو ځان سره ځان یوازې ځای ما په موږ ورته ډېر خره عمر ابن امیہ الزمری رضی الله تعالی عنه چې دا محمد رسول الله تکرم الګرو اقم الګرو چې خبيب شپ دنه کجور نه راخته کړو دغه په واسطه چې خط ولګو یو ورځ تاسو مې راولېګا دوه کښته کې تقریبا 250 کسان شاوخوا دایره سوار کړه او روان شو کله چې مدینه لرال جعفر شه پښتنه وکړه چې رسول الله چې شو یا خلاړه د خیبر غزاله بس په دې وخت کې دا په مدینه کې ټینګ نشو سره د ټولو قوا مجاهدونو حرکت په شو کې ال تلاړو زکه زمنګ رسول الله د ملګرو دا غسر ډېر انتیجه ته مینه وټینګېدل نه چې موږ د په مدینه کې وښیږو هغه په خبر کې تر څو پر شدار راځي دا وخت موږ باندې تیری یو حدیث کې نام راځي یو صحابي پیغمبر علیه الصلاة والسلام دروازه ټک ټک کړه چې هغه کله بار شو ورته ویل ولی وی ویل یا رسول الله د خپل اهل او عیال سره موږ ناشو په دې ځړ باندې مې راو ګرځینو اسمې ځان راو ورسو او ستاسو خپل دروازه مې ټک ټک کړه او بار مې کړی قیامت کې یو جنت لمنګ داخل شو نظم به یادې کې او ته ډېر اوچت مرتبه کې به باندې سګي دومره زه ته نه ده نبی کریم علیه السلام وزن له نشدې کې او د ورته ویل چې المرء مع من احب سو چې سره مینه کې قیامت کې به عقل درو شي به تاسو بس ما سره او اسما ملګرو معاذ بن جبل شکل پیغمبر علیه السلام یمن له تشکیل کې د رسول الله عزوان ملګری والیو د یمن دې په سره باندې پاس ترې وګ باندې کې نو ولور رسول الله لاندې روانو او دې ورته ویلې چې ته به ما سره د شکار کوي او د شکار بکې د شډې ته شی ورته وکړه به یو قسم په الله چې د الله درځه لپاره مې سره ډېر مینه را
د الله درزا لپاره مینه دی لري. ابن حجر اسقلانی فتح الباری کې لیکي کاغه سړی تاره چې در کې زیاتیږي نه کودر نه کې کمیږي نه. او معاص ته چې کله به زما خواله راځي کیدې شي زه په دنیا کې نه هم او هغې دنیا له لاړم. معاص صاحب جګر دا خبره واورېده دومره انتیزې ته وژړله چې محمد رسول الله نور هغه برداشت نه کړي، ایسره خپل مخ ته واړوه. طبعا ملګری په ملګري خپه شو، بیا په فراق چا چې چا سره یقیني ډېرې مینې د هغه په جدایي باندې بیا د زړه چې کوم درد رسېږي نو هغه معلومات هغه لکېږي. او ورته وی ویلې مخاطب شو ورته چې معاص ان اولا په دې ټولو انسانانو کې ډېر نږدې انسانانو ما له اق انسانان چې هغه تقوا ولي هغه زما ملګري وي تا کې که تقوا او ته په یمن کې ته به ما له ډېر نږدې په قیامت که مدینه کې یو سړی اوسېږي خو به دکې تقوا نه زما پیسه او تقوا باره کې مخکې ویلې شوي وه. امام قرطبی په اول جلد یو سل یو شپېته نمبر صفحه د ابن فارس نه دا خبره نقل کړې وه چې کله انسان د بېځایه خبرو نه ځان ساتي امام قرطبی فرمایي تبقى متقی سړی دی. امام بغوی ویلی وه چې انسان د کبیره ګناه نه ځان ساتي او د فحشا نه ځان ساتي بېدقه متقی دی. خازن ویلی وه ان لا یراک مولاک حیث نهاک ویت شي د خپل رب په کوم ځای کې منع کړی الته حاضر نشي بس دقه تقوا ده. الوسي وسر له دا خدمې کړی چې کوم ځای کې تاله امر کړی الته حاضر شه. علي صاحب فرمایي چې یو مسلمان باندې رمضان بهتر نه ګڼي. عبدالله بن عباس فرمایي وی کله چې د نیکی کوله پاغه باندې دوکه کیږم او چې کله ګناه دی وکړه پاغه باندې اصرار مکوه. عبدالله بن عمر ویلی وو نیکی به کوي لیکن دا تم بل ریش اللہ میں جنت داخل کی خدا یہ رب ہم دس ریش رکھ اللہ رد نکی. شیخ الاسلام ابن قیم فرمائی دا قرآن و سنت تبی داری قد تادا سے بوئی ویدی سوری بقری دا ولنی آیتنا عمل کرا ولا بسنا کی تقوی دا. ابن کسیر ویلی ویچی کلی انسان دا قرآن و سنت امتصالو کی دا متقی انسان دی. او ابو حیان سے بحری محید کی دا خبر زگر کردی دا شیپا کم شیبا نجمنگ اللہ خبا کی دا غیزنا ڈڑا کوا. ترمیزی را دشی منع کرده و ده مباحات و نزان ساته بدینه دمانه چه انسان ایسته بده حرامو که رخیل نیش. نواب سری کسان خان صفت البایان که رویلی ویده کم مانا چه ترمیزی کرده دقا خسل بکار دی. ابن کسیر پل بدای و نهای که ده عیسی سیبنا و خبره نقل کرده رزل علیه السلام نا دلال سرمین لرا دلال بندگی کوا دلال بندگانو سرمین ساته و دویل اقش انتخابه و جزان لغوار تمتقی. عمر بن عبدالعزیز ویلی وو تقوا به دنه نشه ویلی چې یو سړی په یو ځای کې غلی ناستي خبرې نه کوي او زړې جامې غوندې او معمولي غوندې خوراک وکړي. تقوا دا معنا انسان د طاغوت نه ځان وساتي. ډېر انسانان په دې خبره باندې پوهې نه دي. قرآن هم وایي او د قرآن تفسیر هم کوي لیکن طاغوت په دې خوا کې شریګ را شریګ او حالانکې دقه انسان زموږ د الله په نس باندې بې ایمانه دی. کفر به طاغوت دا ډېره مهمه خبره ده. معاذ بن جبل ویلی وو دا خبره ده معاذ بن جبل وا عمر بن عبدالعزیز حرام و نزان ساتل. ابن حبان و السیحه که البانی سر یو اثر را نقل کرده ده موسیٰ علیہ السلام فرمائی شکل انسان دا اللہ با دی ذکر مانی خپل شبه عباد ساتی بس دا تقوی دا. امام رازی سب دا مانا کرده من سلک سبیل المصطفی و نبزد دنیا وراء الخفا و کلف نفسه بالوعد والوفا. شکل یو سرید رسول اللہ پا نخشمان روانش دنیا شال او غرزی د الله رب العزت احکامات عمل کړه ولی د بی وفای نظام وشد وی دا تقوا ده. رسول الله معاص ابن ابي لوي ته تقوا ځان کړه والا تم له ډیر نشدی د کفر شرک و کفر او شر نزان ساتل اسلام د ګنا نزان ساتل توبه مباحات نزان ساتل دا ورع اشتباهی شی نزان ساتل دا زهد دا خپل سره رب العالمین په بل تر باندې روانه و انتقل ویری شی احسان او دا تقوام چې په انسان کې راځي تر څو پورې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په ورځ قیامت نږدې شي د الله د انعامات تم په دنیا کې لرا د الله د انعامات تم په آخرت کې لرا او د قشان د الله د عذاب نه دنیا کې ځان ساته په آخرت کې د قیامت د شوی نه به هریږي د الله نه به حیا کوي علم د قران او سنت خپل کې د الله د انعامات شکریا د ټول نعمتونو نسبت رب الله رب العزت لکه او قوي ایمان. نو جعفر سیب ټینګ نشو لاړو آلته رسول الله بده مجلس کې ناسو چا ورته ویلې اے د الله نبی وجاء جعفر جعفر راغی
جعفر هغه سړی و چې ټول عمر په سنګر کې تیر شوی و. نبی کریم علیه الصلاة والسلام چې کله دا اطا ورسېد دومره په یو ټوپ باندې راودانګل او مخې را ورته رامنډه کړه چې حتی د هغه د اوږې نه وي دا لنګ هم پرېوت. مجاهد سړي له مخې لم ورتلی شي او غاړې ورکړه وقبله رسول الله چې د خپل د کاکا زوی قلم کې مچې دې واخیسته غېږ کې نیولې د سترګو نه ډېرې اوښکې لاړې. ملګرو لویلې چې زما ملګرو دا معلومات مره نه کېږي د خیبر په دې فتحه باندې زما د زړه خوشحال دی او که دغه شان د کاکا د زوی په دې راتګ مې ځکه ډېر عمر مسافر سړی و چې دا راغی. دې نه دا خبره معلومه شوه چې غاړه ورکول هم پکار دي کله کله او خاص کر به مجاهد لا لکه عبدالله بن عباس حسین صاحب غاړه ورکړې وه چې کله عراق وتلو هر وخت د غاړه اخیستل ورکول دا مناسب نه دي او دا هم ته معلومه شوه چې خپلول هم جایز دي. دا مسله مخکې ویله شوې وه د یو چا لاسونه مچ کول څنګه او څنګه نه. عائشې رضی الله عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم کړې وه. نبی کریم علیه الصلاة والسلام هغه د عثمان بن مسعود تندې خپل کړې وه او د قشند کاکا د زید جعفر صاحب د خپلول په تندې باندې ډېر مچ کې دا هغه محبت علامه وه. عرب چې وسم چې سلمینه کې تندې سړي له خپل کې لاسونه کولول دا به جایز دي. عبد الله بن عمر د محمد رسول الله لاس خپل کړې وه او د قشان ابو عبیده بن جراح چې د مجاهدینو قمندان او د عمر بن الخطاب لاس خپل کې لیکن عادت مستمره به سړی نه جوړي او مصافحه به نه فریدي او انحناء به کې نه کیږي. اوسید صاحب نبی کریم علیه الصلاة والسلام دا تشه خپل کړې وه مرز وفات کې به دا هغه واقع به رش خپې خپلول څنګه دی او څنګه نه دی. یو قول علماء داسې ګر کړی چې وفد راغی د محمد رسول الله دا خپې خپل کړې دی نه معلومه شو چې دا خپل کړې شي نو مونږ جواب دا کوو چې هغه عمل د غیر مسلم وو. دویم په غیر وایي کې وزنان د ام ابان علماء ور باندې کلام کوي او دریم په دې کې انحنا کېږي سر کته کول او انحنا ناروا ده لهذا خپې خپلول ناروا. وی چې کله ته غاړه اخسته خپلې کې نو دی خبر نه یوسو مسلم معلومی شي او دا چې غاړه کله کله اخسل په کار دی به خاص کر د مجاهد نه. دویم ته دا خبره معلومه شو کله والم جایز دی لکه د تندی په دې منځ کې چې نبی کریم علیه السلام جعفر شه خپل کې او د دنیا په دې عمر باندې خوشحالی مشړي له پکار ده خو په دې شر باندې سړی د الله د ذکر نه غافلین نه لکه قارون. قارون شو هغه د قشن دغه بدونې مالونه باندې ډېر خوشاله شو نو ایس از مونږ الله هغه بده زمکه باندې نه نش د دنیا په عمر باندې لګ له خوشحالي دا په کار او دا خبره ته معلومه شو چې یو شمه مخه مخ توصیب کولې شي خو شپه کې دې چې هغه کې لویو غلو نه رس زه ګډېر خوشحالي د جعفر شه بوکړه. یو وفد راغله مشن کې حدیث وفد عبد القیس پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا ډېر توصیف وکړي شپ په کې دا چې دا سړی لوی گینا او غټی گینا بیر خبر په غنیمتونو کې دوله برخه ورکړه برخه ولی ورکړه. یو خدا چې دوی خلکو په اسلام کې ډېر تکالیف غالي لري نو څنګه ورکړه. دویم په دې وخت کې محدثین دالېږي چې رسول الله جګړه دومره ګټلې نه و چې دا مجاهدین به څورو رسید او قانون دره شکل یو خلک په تاروش کې اخته وي بل دسته او ګروپ راشه دغه کومک د پاره به په غنیمت کې مکمل غیله برخه وکړه ده او سلیف برابری او در محمد رسول الله بده کې مختارونه نو هر کله چې یوسف فتوی مختار هغه در ورکولې شي به دویمه پیکا د پدق والا کباندی نبی کریم علیه الصلاة والسلام سے مجاہدین ور تشکیل کړه خاص کر د محیصه ابن مسعود په نامه باندې امیرو چې تو ورشه دخره کول تشیم کړه تشیم کړه خطر یې به اعلان سره جګړه وکړي هغه په دې وخت کې ایسه ویل چې موږ جګړه کوو تشیم چرته ورکو يهوديان ډېر عنادین خلک تر اخري سره کې پوری دوی اصله پس مکه باندې کېدنه جنگ کوي ځکه عنااد لري د اسلام سره خو چې کله د خیبر علاقې فتح شوې په دې مقام کې تقریبا 12000 فوجان د جانب مقابله 12000 د هغوی خلکو او زر ورته عینې بن حسن علی ګلی و نو په دې خلکو باندې مروب راغی وی ویل چې موږ هم تسلیمي ورکو او تسلیمي یو هغه مال نبی کریم علیه الصلاة والسلام به ایسته راوړو ملګرو نسوات دار چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام له دا روب د دشمن بر لړکې چې پروت دا ولی ورکې وجه دا چې اول کې تکلیف غالي له اخر کې الله ورته مسله برابر کړه اول نه به تکلیف غالي دغه نه برس الله تاسو برابرۍ به پیغمبر علیه الصلاة والسلام هغه ځان له وساتو
خپل اهل باندې خرچه کوي، ملمنو باندې خرچه کوي، بنور خلکو باندې خرچه کولو. قران کې الله فرمایي چې په دې باندې تاسو اسونه زغري درین دي، در محمد رسول الله خالص مال لري. دریم په کدا وشو واد القری ولا خوش په غیر ربنه مجاهدین ور تشکیل شو، دشمن هغه ضدی انادی او کمین کې خلک یې نیولی و. صحابه به روان و، اراده دا و چې دا خلک به مصلحه راوړي، صلح والا بش. پیکدا و چې هغه په کمین کې ناسو جګړه شروع کړه، چې جګړه شروع کړه نو په دې مقام کې یو ملګری و مدعم چې دا محمد رسول الله غلام و، هغه په دې یو ځای باندې ولګېد، دې مرای باندې چې کله ولګېد شهید شو. چې شهید شو ملګری ویلې مبارک ته خو جنت والا شو، ستا شهادت دې مبارک شي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ملګرو له تربیت ورکړې چې دا خبره مولې د مطعم باره کې وکړه، وی ویل یا رسول الله ستا په قیادت کې دا شهید شنو دا به ډېرې جنت ته ځي. وی زه دا ګورم چې دی و شړې غلا کړې و د غنیمت په دې مال کې، او وسن د جهنم په دې منځ کې الله هغه سوځي. د محمد رسول الله فوجي دغه مجاهد دغه په قیادت کې، او دیوی شړې د وجه رب العالمین ایسه دا وسن په جهنم کې سوځي. نو حال و د هغه انسانانو صحیح چې هغه پردي مالونه غصبوي او د قشان ډاکي ور باندې کې غاصبین او اختطاف والی ا دې بچي صورت حال. یو صحابي ورته راغی وی ویل یا رسول الله دوه تسمی ما اخستې دي، وی دا دوه تسمی ته اخستې دي لیکن د هغه تسمو د وجه رب العالمین تعالی دوه تسمی په دې خپو کې دروازه شو. دې سره ډېر احتیاط پکار دی. دا خبره ته معلومه شوه چې ډایرکټ په یو سړي باندې د شهید حکم کولای نشي، بلکې د شویل شي چې دا شهید شو خو ان شاء الله د الله رب عزت خوښه ده چې ورکی یا نه ورکی. او دا مثلا ته معلومه شولا چې یو سړی به د اخر خاتمه مثلا ځان له مخامخ کوي، ځکه معلومات نه کیږي چې اخر خاتمه کې به د انسان عمل په کومه درجه باندې تمامیږي. ابن کثیر د سوره احکام د روایت په تشریح کې ډېر احادیث نقل کړي دي. رب العالمین به یو ملک لوي چې دې بنده عمل نامه وګوره، الله دا خیر کړی دی او دا خیر کړی دی او دا خیر کړی دی، الله به ټول برباد کړي ځکه دې د مخلوق د پاره کړو. امام نسائی روایت پیش کړی دی پروید ابي امامه الباهلی، یو سړی راغی یا رسول الله یو سړی څنګه لمزي او په دې مقام کې خلک دا و چې زما د انمو مشه دره به اجر یو کبه نه وي به دره اجر نشته. ابن ماته ده بهرانه سره خلا راغی وی دا محمد رسول الله یو حدیث ته مال پیش کا، هغه وی چې کله به دې سره راغی چې قال رسول الله وی اس به وشي به پیرا ده تر دري کرتو څلورم ځلې سره فال شوې ویلې په ورځ قیامت بل یو عالم را ولي شهید برا ولي سخي برا ولي ورته بو شي عالم علم درکړي سره پارا تقریر نه میکړي وتا دا خبره کوله چې داخله تاره پاره وای چې دا ډیر اوچت عالم دراکه کې جهنم لا پړ مخ شهید بمرا کړیش او دا قشه مالدار بمرا کړیش. وکړه چې ابن ماتی د معاذ رسول الله قال راغه شاملا او دا حدیث د ابو هرره سره دروایت باندې چې نقل شو دی ورته پیش کې د معاذ رسول الله د سترګو نډیر انتهې ځای وښ کلاړي ملګری خپه شو چې د څنګه د امام او د ملګری څنګه وسړول وی ویل خبره بالکل درست سره. شیخ الاسلام ابن قیم فرمایي چې اخلاص په انسان باندې زد په نسبت سره عمل لا دا ګران تمامي کی. نبی کریم علیه السلام د جنگ دا جنډا سعد بن عباده له ورکړه او دری وړي وړي جنډې خباب بن المنذر له ورکړه، سهل بن حنیف له ورکړه، عباد بن بشر له ورکړه او کومنده ورکړه ورسه ور باندې جګړه چې شروع شنو دشمن ایسته تسمی ورکړه وی ویل چې موږ نور جنگ نه کوو. رب العالمین ایسه هغه دوی له تسلیم کړه او ټول مالونه ته غنیمت کې واخیسته، خلک یې تسیران کړه. څلورم په کې دا و چې تیمه یو علاقه وه چې په هغې طرف باندې کله رسول الله خپل مجاهدین ور تشکیل کړه نو هغوی ایسه اعلان وکړه چې موږ صلح کوو. جزیه دې له ویلی شي چې خلک اسلام را نه وړي خو لیکن زه ټک اسمه کسې خلکو له مسلمانانو نه ورکړي. په هغې کې به درې قوله راغلي دي، یو روایت کې راغلي 12 روپۍ په بل روایت کې راغلي سلوري شو بلکې اته سلوري خدا د اندازې موافق ځکه دی وخت کې د اشاره ده دیره چې اسلام غالب او دشمن مغلوبه. عمر رضی الله عنه په دې خلکو باندې به جزیه مقرر کړې وي شروط العمریه وروسته ان شاء الله راځي تقریبا ډیر شرطونه بری باندې مقرر کړې و دیرش د عمر بن خطاب اشرتونه هغه ان شاء الله به خپل ځکه ویل کې کم کم خو یو څوتې مشته منه خروار ده یوه دا يهود له ویره و چې دا څومره ګرځي تاسو دې دا وګورئ نه وکوي نم دې ځړې نقشه باندې پرې دی وی بالکل درست دویم بده کې پټلې ملې نه کوي چې تاسو د مانځو د عبادتونو وخت معلومي کې خلکو را دریم په اسونو بسوري غینا
سلوری مرتدا ویل شراب کھارا نس کئی او پنجم دا جامی بل شی زڑی اڑ ویرا اڑ وای شپگم بدی وختو کی بل تغیر ترمیم ور کی معنی دا مخ کی سب ورتا کٹ کئی وم دا معنی چوش تعمیرونی کی بوشی گینا او اتم نشروانی بدی کارونه باندې مساس مقرر دری او بل سپین جامی باغون دینا او لسیم ورته ویل شکر د مسلمانانو دسته په لار باندې رواني تاسو بغلی ودری گئی چکل مسلمانان ته شو دغه نه مورسه به دلاره منځ تاسو راځي. ابن کثیر لیکي چکل د عمر ابن خطاب نقشه د عمر اولاد مسلمانانو پری خو د خبره بلعکس شو نن چې هغه په لار رواني مونږ نشتلی د عزت جامع هغه غوندي د عزت په کارونه کې هغه مسلمان برابر دی عبادت مونږ نشو کولای دا غوړه چې کوو ته پټ ان شاء الله د درشه تون را روان. خو نبی کریم علیه السلام شپږم په کتاب شو چې مجاهدین را تشیل لږی زیزو د رسول الله عادت مبارک داو چې د شپې په اولې سګې به مزل کو بے بے اخر شپ کی ملګر له دمو ورکړه فوجي او فوجي وی چې کړه د شپې اخر ایسه شو نو په دې مقام کې دې تهجد هم شو په دې لار وا د رسول الله د ملګر تهجد په دې لار سورلی من تهجد کی او دا خبره مخکې ولا شو چې انسان تهجد به دوی کی چې کوم انسان د شپې تهجد نه کوي قران کې رب العالمین فرمایي دا سړی قمقل دی رسول الله فرمایي دا ګور منافق دی من ګور په دې خپل مرز باندې نه پوی نه یو تول شپ خو بونه کو غپ شپ لګاو او دایو مرز رسول الله مونږ تاسو له خدای دې شدا ګور د نفاق مرز نه کینس مونږ په علم نشته او دام ویل شي وا چې انسان په تهجد کې د غیر لپاره هغه اسباب شي باعث په تهجد دی د سورې کهف دا ورسنی آیتونه وایا خاص کر قیلوله کوا رسول الله فرمایي قیلو قیلوله وکي ذکر شیطان زمان قیلوله نه کوي حسن بصری څخه خلک ورته بازار کې ګرځیدل قیلوله نه کوله به دې خلکو د اشپه به خرابې ګډ وډه وي او خاص کر وختي وده کېدل د ګنا نه ځان ساتل د دنیا په کار کړي ځان نه کړول د مسلمانانو سره کینې نه لرل زیات خوراکونه نه کول د اخرت سوچ اخ آیتونه او حدیث کتل چې هغه تهجد باندې راغلي د الله نو دعا غوښتل مجاهده کوله د صرف سره هین تاریخ کتل او په ځمانه سماري جرمانه لگاول د زیات جمانه ځان ساتل تقریبا 15 شپارس دا ادب شریعت ذکر کې شی وو نو وی ویل شي مونږ د کیو صبح مونږ راوچت کې بلال صاحب ویل زه یا رسول الله د الله نبی ورته موږ ګورم مونږ نه خزانش وینه زمرا وشتم ملګری سم لاس چې کله سم لاس نو بلال صاحب څوک یې پیر کوي مونږ یې کولو یې سره خپل پالان لړړ والا یو خدام سره شوی او د تاروز نه راغره و ابلیس علیه لعنت راغه بلال صاحب دې غوګونو باندې وټه په هیڅ دې مشور وي دکی څنګه یو سره ټول شپه مزل وکي او تاروز هم راغلی او بیا غره تکي ډډم وهي خوب چنه راشم خامه قاتل راشي شکل دوی ودشورا بلال صاحب هم ودشو حتی تر دې د انور را وخت او دومره ګرم شو چې ایسه دوی د مرد ګرمۍ د وجه رسول الله راځي شو و ما په کدا چې ابو بکر رضی الله عنه له وختو رسول الله څومره وکړ انسان دی خپل معجزه ورته کار کوي یار صدیق شیطان راغی او بلال اوالو هغه ودکه د دې وجنه چې خلکو لپاره دی ځین کې سوال پیدا نشي چې دا څنګه پیغمبر دی موږ له ترغیب راکې چې منځونه کوي او دا کوي دا شپه او د ورځې هغه وخت کله وجدي چې نور سترګې جیږي چې کله ملګر راو چې شنو بلال سره څنګه چلو وای ویل وی څوک راغی او مال وی سملو وی سملو ولم بده غوګونی مال ټپول راکړه وې چې څه ودکړه ما لکه مور شدا بچو دکې لولو ورته وای وای څه دا صورت حال راغی نا ابو بکر ویل اشهد الله اله الا الله بیتا کې دنه ویل اجماع کې وحید په دې خبره باندې چې حقدار د بندګۍ بل څنګه سوا د رب العالمین نا او محمد الله نبی عليه الصلاه والسلام رسول الله ملګری له ځین چې دې نه زکه به دار شیطان درا ده بل طرف لاړ حالت چې د سونه وکړو چې ته مومو والو اذان وکي سنت وکړو د سنت امر سره جمع وکړو په ما کې فیت باندې لکه څنګه چې سر جمع کیږي جهري سلامي به وکړو اسکار وکړو ا دې حدیث څو په دې علماء دا خبره بده واقع کې بین شوې ده غدا یو دا چې د موږ قضا کول دا ګور ډیر غړ جرم دی کله چې انسان په دې مانځ کې سستوب کوي چې نه دلته به وکړو الته به وکړو وخت زیات دی ولس منټه پاتې لري ورک دی ګاډي له زور ورک چې خپل ځای راشي ګو ته پوه شه بده مانځ دا سره په ځړ کې مرزي دي چټي میرا غه بس مانځ موږ کوا دویم بلال چې ویره انا سبب روشت کم دا انا الله له خوند ور کوي نتیجه څنګه شو دریم ته دا خبره معلومه شو چې د شپې سم تهجد تکي هغه تکولیش الله سبحانه تعالی لیکلی او څلورم ته دا خبره معلومه شو
چې به وخت به غره خلک راوچتای نه بلال څه بده نه کول چې لکه سره داخل شوی داخل د امرګر راجی کا لکه وش اکثر مولینا وخت لا داخل شوی نه هیڅ ځان نه شروع کی دغه خلکو باندې ارڅ ګډ ورچ او بل د محمد رسول الله معجزته معلومه شوه او بل دا خبر معلومه شوه چې مونږ نه قضا شونه کوي به اجازه کرا هچ کله تعالی یاد شو کده ورځ دولس بچی ولی نه کنور راخی جو ولی نه کنور پریوج ولی نه رسول الله عزا ویلې بس هم دغه وخت کې دې کول پکار دی او بل بهترین اولیاء دی خو لیکن محتاج دی رب العالمین لا صحابه اولیاء دی پیغمبر پکې دی امام الانبیاء لیکن ګوره خوب روان دی راغه غلبور باندې رااله مونږ قضاش او بل ته دا خبر معلومه شو چې په هر حالت کې انسان به خپل توجه رب العالمین لا برابر کی او بل انسان معذور دی چې کله یو شی د چانه غیر اختیاري قضا شي نو پاغه باندې بسړې دګینه رټي بینه شي دا کارته ولی وکي بلاله ځکه رسول الله دا معلومات چې دې په اختیار کې ونه اې دین ورسه به سنور مسائل به منځ منځ کراله ان شاء الله کدر روان شه سم ورځ باندې شه ژوند دیو پاغه باندې به سره خبرو کو رب العالمین دې موږ تاسو ته محمد رسول الله تعالی دې رانه نصیب کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و الی و صحابه اجمعین برحمتک یا رحمن الرحیم.